سلام لیدونکو، ستړي مشه په موکړې تازه لاندو مهم خبرونو ته. بلوچستان کې په وبرید کې دوه پولیس وژل شوي. د پاکستان د بلوچستان ایالت امنیتي چارواکي وایي په مستون ګلسولۍ کې نن د پولیسو پر یوه پوسته په وسلوله نښته کې دوه پولیسان وژل شول. د بلوچستان یوه سیمه چارواکي برکت بلوچ ویلي چې برید کوونکي له سیمې تښتېدل خو د موندلو لپاره یې د پلټنې عملیات روان دي. د دې برید پړاکو مې ډلې نه ده منلې، خو په پاکستان کې په دې ډول پخوانیو حملو بلوز بیلتون پال او توندلارې تروریستان پړه پېژندل شوي دي. بل لور ته د تورخم دروازه نن د دریمې ورځې لپاره هم تړلې وه. پر ډیورنډ کرښه د تورخم مهمه دروازه نن د دریمې ورځې لپاره هم بنده ده او هلته زرګونه مسافر او په سوداګریزو مالونو بار موټر بند پاتې دي. د طالبانو چارواکي د تورخم دروازه چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د مسافرو او مالونو د تګ راتګ اساسي لار ده د یکشنبې په ورځ بنده کړه. د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ او صنایعو د ګډې خونې مشر ضیاالحق سرحدي ویلي چې په دې سوداګریزو مالونو بار تر 6000 پورې لرۍ د تورخم دروازې په دواړو خواوو کې ولاړې دي چې چارواکي به په دې اړه یوې موافقې ته ورسیږي. او وروسته لنډ خبر ده چې لکو ځای وایي د تورخم دروازې تړل هره ورځ میلیونونه ډالره زیان اړوي. د پاک افغان سوداګرۍ خونه وایي له پاکستان سره د تورخم دروازې د تړلو له امله دواړو لوریو ته په بېلابېلو سوداګریزو توکو بار سلګونه بروړونکي موټرې ولاړې دي او که دا لار تړلې پاتې شي نو سوداګرو ته به زیات مالي زیانونه واوړي. د ډیورنډ په کرښه د تورخم دروازه د خلکو د تګ راتګ او پاکستان او هندوستان سره د افغانستان د سوداګرۍ مهمه لار ده چې تړل کېدل یې پر خلکو سربېره سوداګرو ته هم زیان اړوي. د پاک افغان سوداګرۍ خونه وایي له وړ مشپې راهیسې دواړو لوریو ته په بېلابېلو سوداګریزو توکو بار سلګونه بروړونکي موټر بند پاتې دي. لیدونکو له منتهی مننه خاطر شئ.